ستړي مشه لا شمشات لس من دي سات خبري ته تا خر اغلس سي شن بعد وګي اسن بلې و ما او د اگست نه وشته منې ته ده د مهم خبرونو سر ده تروسای پاله طرح او میکانیزم نه دی بشپړ شوی امریکا د انجنونو زده کړو پاله له سرپرست حکومت سره اندېښنې شریکې کړي طالبانو سره شته اندېښنې لکه د انجنونو د زده کړو په تړاو شریکې کړي دي موږ دا په بشپړه توګه روښانه کړي د وضعیت عادي کولو لپاره یې د لسیزو مهلت اټکل کړی روسیې ادعا کړې چې امریکا لویدیځ افغانستان د افراطیت په مرکز بدل کړی افغانستان د غرب د شلکلن پوځي حضور په دوره کې ترهګرۍ افراطیت مذهبي او غیر قانوني کډوالۍ نشي توکو د قاچاق او سازمان شوو جرمونو په مرکز بدل شوی سرپرست حکومت یې پوښتنه نه ده کړې هند کې یو شمېر افغان محصلین په بېلابېلو برخو کې له ستونزو سره مخ دي متاسفانه تا ولی جواب قانع کننده ما از طرف سفارت افغانستان مقیم دیلی و همچنان مسئولین تحصیلی در امی قبال محصولین افغان داخل هند نگرفتیم او د امریکا، سوئیلی کوریا و جاپان گرد و تمرینات و ده شمالی کوریا غصه پاره بله اوس هم بشپړ خبرونه امریکا د نجونو زده کړو په اړه خپلې اندېښنې له سرپرست حکومت سره شریکې کړې سپینه ماڼۍ وایي امریکا پرته له دې چې د افغانستان حکومت تقویه کړي له افغانانو سره پر مرستو تمرکز کوي خو کارپوهان ټینګار لري چې له افغانانو سره د نړیوال کیدونکي مرستې پر عامه برخو مصرفیږي او له همدې کبله باید سیاسي نشي د انجونو د زده کړو کار په اړه له اسلامي امارات سره د نړۍ په دریځ کې ورځ تر بلې سختوالی رامنځته کیږي سپینې ماڼۍ تازه ویلي چې د افغانستان له سرپرست حکومت سره یې د انجونو د زده کړو په هکله مخامخ اندېښنې شریکې کړې او په دې اړه یې خپل دریځ ورته روښانه کړی د سپینې ماڼۍ وایاندي خبریالانو ته ویلي چې د انجونو پر زده کړو سربیره د سرپرست حکومت له ملاتړه پرته به له افغانانو سره پر بشري مرستو تمرکز ته دوام ورکړي ولسمشر تل د نجونو د زده کړو د اهمیت په اړه نه یوازې په امریکا کې بلکې په ټوله نړۍ کې چې وشي کولی ارامه ژوند وکړي ښوونځي ته ولاړ شي او زده کړې وکړي نو موږ ډیر روښانه دریز لرو له همدې امله موږ طالبانو سره شته اندېښنې لکه د نجونو د زده کړو په تړاو شریکې کړي دي موږ دا په بشپړه توګه روښانه کړي موږ بې له دې چې طالبان قوي کړو له افغانانو سره په ملاتړ او مرسته کولو تمرکز لرو اسلامي امارات تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي خو تلې ټینګار کړی چې دوه کلنۍ حکومت پر مهال بهرنی سیاست بریالی او له هیوادونو سره یې اړیکې مثبتې دي تحلیل دا ده چې له سرپرست حکومت سره د اړیکو جوړولو په برخه کې کمزوري تعامل او د جوړجاړي نشتون د فشار یوه برخه ده هغه چې زیانمنبی عام افغانان وي نړیوالې ادارې له لورې د افغانستان د فقیر ولس سره چې کم کومکونه کېدی هغه یې هم هغه کومکونه یې هم ډېره ټیټ کړي دي او غواړي چې د دغه اقتصادي کومکونو له ادرسه د طالبانو نه د انجونو او د خویندو د کار او د تحصیل دروازې په دغه فشار باندې که چیرې دا دروازې خلاصې سي او د افغانستان ولس او بالخصوص دغه نیم نفوس تعقلا د کار او د تحصیل زمینه مساعده سي دغه خپله دغه اقتصادي کومکونه هم دوی نړیواله اداره هم د سیاسي اهدافو سره وابسته کړې ده یعنی سیاسي کړی ده سره له دې چې امریکایي چارواکو په څرګندونو کې له افغانانو سره د مرستو د دوام بحث مطرح شوی خو شنون کې بیا هم اندېښنه لري چې افغانان د دواړو لورو پرېکړو له امله اغېزمن شوي او لاپسې اغېزمنېږي باور دا ده چې بشري مرستې باید سیاسي ونه ګرځول شي او په دې اړه دریځ او تګلاره ولاړ بنسټونه او هېوادونه باید مرستې دوامداره کړي په دغه باندې ملګري ملتونه بندیز ولګوي او داسې شرط پرې ولګوي چې که طالبان دا کار وکړي نو دوی به بشری مرستو ته ادامه ورکړي او کنه نو بندې وی کی ځکه منطقي نه ده او سمه نه ده چې د دې تاوان عادي خلکو ته رسیږي او هغو محتاجو خلکو ته رسیږي چې هغوی همدغه د طالبانو په پریکړه کې هم او د ملګرو ملتونو په پریکړو کې هم
متضرر دي او تاوان ټول هغوی ته رسېږي. نړیوالې مرستې مشروطول د قانوني او اصولي غوښتنو په مقابل کې مثبت ګام دی، مګر خلاف د اسلامي او افغاني قوانینو او اصولو بیا غوښتنې چې دي د هغې په مقابل کې بیا د دوی دریز بیا نو دا په دې معنا ده چې دوی د بشري حقونو تجمن نه دي او دا نقضوي او دوی په افغانستان کې قرار دی. تیر دوه کاله د نجونو پر زده کړو د مېرمنو لوري پر کار کولو بندیز په کور دننه او بهر غبرګونونه لرل او لا هم دوام لري، خو سرپرست حکومت تر اوسه په دې اړه هیڅ واضح دریز روښانه نه کړ. روسیه په افغانستان کې د ثبات ټینګښت لپاره د لسیزو مهلت احتمال مطرح کړی. د دې هیواد چارواکي ادعا کوي چې افغانستان د ناټو او امریکا د شل کلن پوځي حضور پر مهال د ترهګرۍ، افراطیت، غیر قانوني کډوالۍ او سازمان شوو جرمونو پر مرکز بدل شوی. دوی دغه راز غربي هیوادونه د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ پر غلا تورن کړي او دغلته د هر ډول ناسم وضعیت عامل د امریکا لویدیز هیوادونو نامسؤولانه چلند بللی. په افغانستان کې د امریکا او ناټو شل کلن حضور چې ظاهرا یې موخه له ترهګرۍ سره مبارزه بلله، د سیمې هیوادونو او ختیځ بلاک نیوکې دوام لري. د یادو نیوکو پر دوام د روسیې د امنیت شورا مرستیال الیکسی شولتسوف یو ځل بیا ناټو او امریکا تورن کړي چې د شل کلن پوځي حضور په موده کې دغه هیواد د ترهګرۍ، افراطیت، غیر قانوني کډوالۍ، نشه یي توکو قاچاق او سازمان شوو جرمونو پر مرکز بدل کړی. افغانستان د غرب د شل کلن پوځي حضور په دوره کې ترهګرۍ، افراطیت، مذهبي او غیر قانوني کډوالۍ، نشه یي توکو د قاچاق او سازمان شوو جرمونو په مرکز بدل شوی. د روسي چارواکي ویلي چې غرب د کنګل په بهانه د افغانستان اووه میلیارده ډالرو پر ارزښت شتمني غلا کړې او دا چې افغانستان یې له سختو ناخوالو سره مل پرېښی، نو د ثبات ټینګښت لپاره به پکې کلونه یا لسیزې وخت ونیسي. نوموړي ویلي چې روسیا او د مرکزي آسیا هیوادونه هڅه کوي په افغانستان کې د ثبات پروسه چټکه کړي، خو غرب هم باید خپل مسؤلیت ادا کړي. د دغه هیواد اووه میلیارده کنګل شوې شتمنۍ په حقیقت کې غلا شوې او هلته به د باثباته وضعیت ټینګښت کلونه او یا هم لسیزې وخت ونیسي. روسیه او د مرکزي آسیایي هیوادونه هڅه کوي په افغانستان کې د ثبات مزل چټک کړي. په ورته وخت کې غرب هم باید د خپلو کړنو مسؤلیت په غاړه واخلي او د اووښتو زیانونو تاوان ورکړي. دا چې افغانستان تل د زبرځواکونو د سیالۍ ټکر پاتې شوی، اوس هم باور داره چې د سیمې د هیوادونو په ګډون نړیوال غواړي د تیر په څیر افغانستان د خپلو موخو ترلاسه کولو لپاره بې ثباته وساتي. غوښتنه داره چې سرپرست حکومت په دې برخه کې جدي ګامونه واخلي او هیواد د نور له بهرنیو سیالیو وژغوري. د دې څرګندېږي چې د روسیې چارواکي او څه اورېدلي دي او څه نه خبر دي او چې غرب نړۍ دلته یو څه پروګرام او پلان لري د سیمو نارامکۍ یا حتی مرکزي آسیا، نو بنان دا ډېر ښه پیغام ده د افغانستان چارواکو او د افغانانو دپاره چې دلته لاس په کار سي تر هغه چې داسې توتیو، داسې قربانیو، داسې بې ثباتیو مخنیوي دپاره ګوتلې ګامونه پورته. افغانستان تر ډېره د لویدیځ او ختیځ هیوادونو د سیالیو ډګر پاتې شوی او د یادو هیوادونو چارواکو تل هڅه کړې چې په ورته څرګندونو سره ځان سیمه کې ښکېل وساتي او وخت ناوخته د ترهګرۍ تنګویل او ورته نور تورونه هم پر افغانستان پورې کوي. هند کې یو شمېر افغان محصلین د خپل ناڅرګند راتلونکي له امله اندېښمن دي. هغوی ویزې ته نه لاسرسی هغه ستونزه بولي چې په خبره یې تر دې مهاله د سرپرست حکومت له لورې ورته پاملرنه نه ده شوې. د نړیوالو اړیکو کارپوهان بیا وایي سرپرست حکومت د له هند سره خپلې اړیکې پیاوړې کړي سو د افغان محصلینو ستونزو ته رسېدنه وکړي. په هند کې شاوخوا وسته و هغه زده کړیالان له خپل ناڅرګنده برخلیک څخه ځورېږي چې لا هم د دې هیواد په یو شمېر پوهنتونونو کې پر زده کړو بوخت دي. دوی د یو اعتراض په ترڅ کې پر سرپرست حکومت نیوکه کړې چې د جمهوري نظام له پرځېدو وروسته یې پوښتنه نه ده کړې او دا مهال پر ویزو سربیره له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. په دې ډله کې یو شمېر هغه کسان هم شامل دي چې د هند په پوهنتونونو کې د لیسانس، ماسټرۍ او دکترا تر کچې زده کړې خو تر اوسه یې د ځینو ملحوظاتو له مخې اسناد نه دي ترلاسه کړي. ما با وجود از اینکه چندین مرتبه ملاقات های با سفارت افغانستان داشتیم، ملاقات های با مسئولین سفارت در بخش تحصیلی داشتیم، متاسفانه تا ولی جواب قانع کننده ما از طرف سفارت افغانستان مقیم دیلی و همچنان مسئولین تحصیلی در امی قبال محصولین افغان
داخله هند نگرفتیم. دوی لکل نور رئیس په هند کې پر زده کړو بوختی وای د هند حکومت ور سره د ویزو په تمدیدولو کې همکاري نه کوي او په خبرې سرپرست حکومت هم یا دو او نور سنز در رسیدنه نه ده کړی. ما محصلین افغان در هند مشکلات زیاد داریم. بورسه تحصیلی آسیسی ها امسال ندادن. دو سال می شود فامیل خود را نتوانستیم ببینیم. اکثریت محصلین با مشکلات اقتصادی، روحی و روانی گرفتارند. اخوا په پاکستان کې هم ډیری افغان زکریالان وخت نا وخت له ستونزو شکایت کوي او له حکومت غواړي چې د ستونزې حل کړي. د نړیوالو اړیکو کارپوهان پر دې باور دي که سرپرست حکومت له هند سره خپلې اړیکې پراخې کړي نو د افغان زکریالانو د ویزو او ګڼې نورې ستونزې حلېدای شي. زما په اند اسلامي امارت ته لازم دي چې خپل اړیکې هند هیواد سره ښه کړي تر څو کوم هغه ستونزې چې افغان محصلینو ته په هند کې راپېښ شوې ده د سیاسي او ډیپلوماټیک لارې نه باید حل شي. په هند کې د افغان زده کړیالان یادې ستونزې مو افغانستان له بهرنیو چارو وزارت سره شریکې کړې خو د پرله پسې هڅو سره سره یې اړیکې ځواب نه کړې. په هیواد کې د یو شمېر سفارتونو له تړل کېدو وروسته افغانانو ته د ویزو صادرولو په برخه کې ځینې ستونزې رامنځته شوې. له دې وړاندې هم په هند کې یو شمېر محصلینو شکایت کاوه چې له تېرو دوو کلونو راهیسې ویزې نه ورکول کېږي. د پاکستان په بلوچستان کې د افغانستان پر انځرو بار ټیلر سوځول شوی دی. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین بیا وایي که چیرې پاکستانی چارواکي د دې پېښې عاملین په سزا ونه رسوي له یاد هېواد سره به سوداګري او ترانزیت پیکه شي. د پاکستان پولیس مقاماتو او په سیمه کې نیمه پوځي ځواک مسؤلینو د اسلامي امارت دا ادعا رد کړې ده او ویلي دي چې په دې سیمه کې داسې کومه پېښه نه ده شوې. د بلوچستان په لورلایی کې پر انځرو د افغان سوداګرو بار موټر سوځول شوی او دا کار د خلکو او خواله رسنیو د کارکوونکو له پراخو او توندو غبرګونونو سره مخ شوی ده. سرپرست حکومت هم تاییدوي چې یاد موټر د افغان سوداګرو اړوند او پکې افغان انځر بار و چې له پاکستان څخه په عبور کولو یې غوښتل انځر هند ته صادر کړي. د ریاستل وزرا اقتصادي مرستیال سکرتر دا پیښه د ورانکارو کړنه بولي او وایي چې په یاد ټیلر موټر کې $300,000 په ارزښت انځر بار و. دا په هیڅ صورت د منلو نه دي که پاکستان له افغانستان سره ښه اقتصادي او ترانزیټي روابط غواړي باید د دا ډول پیښو مخه ونیسي. له پرله پسې کار، اقداماتو او ژمنتیا سره سره افغانستان له پاکستان سره د ترانزیټ په برخه کې ستونزې لري او چارواکو تل پاکستان تورن کړی چې یاد هیواد له افغانستان سره په ترانزیټ او سوداګرۍ کې ټاک دی. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین دا ډول پیښې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ او ترانزیټ پر زیان بولي. د بلوچستان په ایالت کې بدبختانه یو تعداد غیر مسؤولو کسانو او د منطقې مافیا په دې باندې حمله وکړه او دا کانټینر یې ودرو او په دې باندې پټرول وشندل او بالاخره کانټینر یې مکمل وسوځو او د منځه یې وړو. موږ په دې باندې تاسف کوو او دا پیښه د افغانستان او پاکستان په تجارتي روابطو کې په اقتصادي روابطو کې یو خنډ بولو. دا د دشمنانو کار دی او زموږ تجارت او ترانزیت ته به زیان ورسی. خو د اقتصادي چارو کارپوهان پر پاکستان له نیوکې سره وایي چې پاکستان له دې وړاندې هم د سوداګرۍ خوندیتوب ته هیڅ ډول پاملرنه نه ده کړې او وضعیت همداسې که دوام وکړي نو په خبرې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګرۍ زیانمنېدای شي. در صورتی که امنیت بازرگان، امنیت مواد وارداتی و صادراتی تامین نشه، مطمئنا میتونه روحیه تجارتی و سرمایه‌گذاری تاثیر کاملا منفی بگذاره، وضعیت تجارت میان دو کشور را به سکته‌ای مواجه بکنه و توافقنامه‌ای که از این قبل میان افغانستان و پاکستان امضا شده را به مخاطره مواجه بکنه. خواه پاکستانی رسانه وای چې د برېښنا د بیو لوړوالي له کبله په لورلایی کې لاریون کړی و او یاده لاره له همدې کبله تړل شوې وه، خو تر اوسه پورې هم د یاد موټر برخلیک ناروښانه ده چې د څه شي له امله سوځېدلی. کلونو وړاندې هم افغان سوداګرو شکایت کوه چې پاکستاني چارواکو یې په مالونو بار لارۍ په خپلې خاوره کې درولي او افغانستان ته یې نه پرېږدي. خو دا لومړی ځل ده چې په پاکستان کې له افغانستان څخه پر انځرو بار د افغان سوداګرو موټر ته اور وراچول کېږي.
د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ادارې او کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د خالي بستونو لپاره د سلګونه کسانو څخه د الکترونیکي سیستم له لارې آزموینه واخیسته. د مسؤلینو په خبره د یادو بستونو لپاره شاوخوا 3000 کسانو نوم لیکنه کړې وه چې له ډلې 211 کسه واړه او په دې آزموینه کې د ګډون لپاره وربلل شوي وو. د آزموینې ګډونوال په الکترونیکي ډول د آزموینې له اخیستو خوښ دي او غوښتنه کوي چې مسؤلین د واړه هغه کسان پر دندو وګماري چې ټاکل شوي معیارونه یې پوره کړي وي. زمونږ دغه بستونه چې په مجموع کې 112 بستونه وو، نو د 112 کسانو دپاره 3000 کسانو ثبتنام کړی وو چې په مختلفو برخو کې وو، د انجینرۍ په برخه کې او د مرستو د توضیع په برخه کې، د سروې په برخه کې، او ځینې یو څه بستونه په نورو برخو کې موجود وو. چې د هغوی د جملې څخه د انجینرۍ په برخه کې چې نن ورځ عملاً تاسو د صحنې شاهد وای، تقریبا تر 300 شاوخوا کې کسانو نوملیکنه کړې وه چې د هغې نه تقریبا 211 نفره په شرایطو برابر کسان وو، هغوی د شارټلیست شو. بله، پروسه امتحانش شفاف بود دیگه. اگه درس میخوندی سوالاتش خیلی آسان بود دیگه. یک تعداد سوالایی داشت که سوال تکنیکی بود دیگه، اون سوالا رو باید ذهنی بود حل میکردی. نظر باید غوښتنه مال مسؤلینو نه دغه ده چې مسلکي خلک څه دي یا کوم خلک څه تجربه کاری لري یا مسلکي یا په دې بخشو کې، مطلب هر بخش کې چې دوی زده کړه کړي هغوی به دوی زمینه دې ورته برابره کړي چې دوی خدمت ترې واخلي. نه داسې دوی ته ورته وایي چې موږ ځای دلته ځای نهسته یا دلته موږ خاص ځای نه لرو. په هغه علاوه دوی به د هغو لپاره هغوی څخه استعدادو څخه د هغوی کار واخلي. کابل کې بېوزلۍ او فقر ګڼ شمېر ماشومان درندو کارونه ترک کړي. په درندو کارونه بخت ماشومان وایي د سرپرست نشتون له امله مجبور دي چې زده کړې پرېږدي او کار ته مخه کړي. خو د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین بیا وایي له درندو کارونه د ماشومانو راګرځولو لپاره یې په کابل ولایتونو کې ماشومان راټول او د روزنې مرکزونو ته معرفي کړي. په درندو کارونو د بوختو ماشومانو په حق له که څه هم په هېواد کې ځانګړې سروې نه ده شوې، خو د کار نړیوال سازمان د موندنو له مخې په افغانستان کې 1.2 میلیونه ماشومان په درندو کارونو بوخت دي. له دې ډلې یو هم 12 کلن شیراغا دی چې د 8 کسیزې کورنۍ سرپرستي ورتر غاړې ده. شیراغا وایي له ده پرته په کور کې د ډوډۍ ګټلو څوک نشته او مجبور دی چې د کورنۍ مړولو لپاره ګرده ورځ سرک غاړې ته صافیانې وپلوري. کور مشر زوی ما مکتب می اوسه پورې ویلو وم سینب کې وم، اوس مجبوري شوی څوکه مو کور کې نشرې زما مکتب ورته خوشې که زه راووتم. په کم عمر کې د کورنۍ سرپرستۍ نه یوازې د دې لامل شوی چې کوچنیان درانده کارونه وکړي، بلکې له دوی څخه یې د ښه سبا هیلې هم اخیستې او اړ شوي سو زده کړو ته شا کړي. کار مار نشته، اوس فلحال په بېکاره یو. نو کار هم مخکې کوم استریتوب وړه کې توم نه 3 کاله ما استریتوب وکړه، اوس آینده نه لرم، نه وسته نه پیسې شته، کار مار نشته. ده زما هیله دا ده چې ما سره کومک وشي، کار باید ما د کار زمینه برابره شي. نو غواړم چې کار وکم ځکه زما وضعیت خراب ده اوس په الحال. دوی له مسؤلینو غواړي چې د کار او زده کړو زمینه دې ورته برابره کړي. صبح کې میایم کارنه می دیګره می باشیم می کنیم سر کار می کنیم، از مکتب نمیریم میایم اینم اینجا واس کردیم نگه کار نمیشه، ساعت 1.5 ساعت رفا میشه پورا نان میگیری میکنی نمیشه دیگه 9 نفر 10 نفر هستیم در خانه. کارپوهان وایي ماشومان د هېواد راتلونکی دی او دا د حکومتونو مسؤلیت دی چې ځوان نسل ته د زده کړو خوندي او مناسب چاپېریال رامنځته کړي او له درندو کارونو څخه یې راوګرځوي. ماشومانو باندې د شاقه کارونو ترسره کول یوه بله لویه ستونزه ده. په افغانستان کې هغه سروې چې د یونیسف پر مټ باندې خپره شوې په دې وروستیو کې داسې په ګوته کوي چې څه باندې 1 میلیون ماشومان په شاقه کارونو باندې مصروف دي، چې دا د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېره ستونزمنه ده. ځکه هغه ماشومان چې په شاقه کارونو باندې مصروف وي، د هغوی ذهني، فزیکي او روحي وده د هغو ماشومانو په پرتله ډېره کمزوري وي کوم چې په نورمال شکل باندې خپل ژوند مخته وړي.
نو په دغه برخه کې د حاکم نظام لپاره لازمه ده چې په هغه فرصتونو او هغه امکاناتو باندې فکر وکړي، د کوم په مرسته باندې چې دغه ماشومانو سره اقتصادي مرسته کېږي. په ورته مهال د کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي د هېواد په کچه یې سل ګونه هغه ماشومان چې پر درندو کارونو بوخت وو راټول کړي او بېلابېلو مرستندویه او ښوونیزو مرکزونو ته یې معرفي کړي دي. د کابل په شمول د افغانستان په ټولو ولایتونو او 200 ولسوالیو کې د ماشومانو څخه د ملاتړ او عملکار شبکې فعال دي. همدارنګه دغه شبکې په یادو سیمو کې د ماشومانو پیښو ته رسیدنه کوي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د ګدایګرو د راټولولو په کمیټه کې فعاله ونډه لري او هلته هغه ماشومان چې په سړکونو باندې شاقه کارونه کوي او یا سوال کوي د یو منظم میکانیزم پر اساس باندې هغوی په کمیټه کې راټولیږي. د ملګرو ملتونو د اړوندو ادارو د معلوماتو له مخې په افغانستان کې شاوخوا 3 میلیونه ماشومان له زده کړو محروم دي او نیمایي یې د کورنۍ مړولو لپاره پر درندو کارونو بوخت دي. خو د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په تیرو 2 کلونو کې سلګونه سوالګر ماشومان راټول کړي دي. اقتصادي خبرونه. د اوسپنې پټلۍ ادارې د عمومي رئیس بخت الرحمن شرافت په مشرۍ پلاوی د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې له مشر او د لارو خرج جوړول وزارت له معین سید میات سالی سره کتلی دي. په دې کتنه کې د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر سید میات سالی تمه ښودلې چې دا ډول ناستې به د دو اړخیزه همکاریو د پراختیا لامل شي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر د ایران د اوسپنې پټلۍ ادارې څخه مننه کړې چې د خوافیرات اوسپنې پټلۍ له لارې د انتقالاتو پیلېدو ته یې ځانګړې پاملرنه کړې ده. په ناسه کې د خوافیرات درېمې برخې اوسپنې پټلۍ له لارې د انتقالاتو پر چټکتیا خبرې شوي او ایراني لوري ډاډ څرګند کړی چې دوی په دغه برخه کې لازمه همکاري کوي او هڅه کوي چې له مسیر څخه د انتقالاتو کچه لوړه شي. دړو لورو د دوه اړخیزه ریلي همکاري په پرخت ټینګر کړي او د خوا فیرات درېمې ټوټه وسپنې پټلۍ د دوړې ودونو په اقتصادي پرختیا کې مهمه بلل شوې چې باید ځانګړې پاملرنه ورته وشي. د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د بایو ټاکلو کمیټې غونډه کړې. د کانونو پټرولیم وزارت له لوري په خبره شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د قیمتي نیمه قیمتي او سنکري ډبرو کمیټې غونډه د یادو ډبرو د بایو ټاکلو کمیټې غونډه ترسره کړې ده. په دغه غونډه کې د قیمتي نیمه قیمتي او سنکري ډبرو د بایو ټاکلو د کمیټې کاري طرز العمل د کان کیندنې قانون په اړه بحث شوی دی. په غونډه کې د غراس د کمیټې له لوري د یادو ډبرو لپاره د محلي منطقوي او نړیوالو نرخونو پر اساس ریالټي وټاکل شوه. او رسې خبرم ده چې په میدان وردګو کې د تیرو کلونو په پرتله د مڼو حاصلات زیات شوي دي. د یاد ولایت بڼوال وایي چې سږکال د مڼو باغونو حاصلات د پام وړ ښه شوي خو د خرڅلاو لپاره یې مناسب بازار او د سړخونو له نشتون سره مخ دي. د دغه ولایت بڼوال له حکومت غواړي چې حاصلاتو ته یې بازار پیدا او سړخونې جوړې کړي. د دغه ولایت ځایي چارواکي بیا ډاډ ورکوي چې د خرڅلاو بازار او د سړخونو جوړولو په برخه کې به د بڼوالو لپاره خپلې هڅې لا زیاتې کړي. میدان وردګ د افغانستان له مرکزي ولایتونو په ډله کې دی چې د مڼو د تولید په برخه کې حاصلات ښه کیفیت لري. بلخ ولایت کې امنیتي ځواکونو د وسلو او مهماتو ډیپو کشف او ضبط کړی. د دې ولایت امنیه قمانداني مسؤولان وایي دغه ډیپو په چارکنت ولسوالۍ کې کشف شوی چې په یوه اندازه وسلې او مهمات د امنیتي ځواکونو لاس ته پرېوتې دي. د بلخ اوسیدونکي یا د حس استای غوښتنه کوي چې له نامسؤوله کسانو دي وسلې راټولې شي. شاوخوا 40 میله بېلابېلې وسلې او مهمات دي چې د چارکند ولسوالۍ امنیتي ځواکونو په یو لړ عملیاتو کې نیول شوي دي. د بلخ امنیه قمندانۍ د غیر قانوني وسلو پر راټولولو جدي ټینګار کوي. وایي هیڅ یوې ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د بلخ امنیت وګواښي. د سوال کې شما مشاهده میکنین از ولسوالۍ چارکند از قری قلقدو 37 میل کلاشینکوف است، 9 میل توپانچه است، 1 میل پیکا است. دیگه شما میبینید که مختلف نوع مهمات هستند. نیروهای امنیتی ما توانستن که در تا یک سال گذشته با تعداد 8 دیپو که در این تقریبا 250 میل اسلحه سبک و سنگین شامل است از سوی نیروهای امنیتی ما کشف و ضبط شده که نظر به ضرورت با نیروهای امنیتی ما توزیع میشه و همچنان 25 تن که در پیوند به این قضیه
که سلاح را به شکل غیر قانونی در خانه خود نگهداری میکردند نیز از سوی نیروهای امنیتی ما بازداشت شده و به پنجه قانون سپرده شده. کڅه هم د بلخ امنیتی ځواکونه خاریانو ته د جدي امنیتی تدابیر او خبر ورکوي، خو بیا هم بلخ میشته د اختطاف، غلا او د ته د ورته پیښو شاهدان دي. له دې ټولو سره سره بیا هم امنیتی مسؤولان د ډاډمن امنیت تامین هڅو کې دي. می شکایت رسیده، ان شاء الله نیروهای امنیتی ما این موضوع را روی دست گرفته. شما ببینین د چند روزی که بعضی از واقعیت سرقت با ما ثبت شده، ما چک پوینت ها و گزمای سیر خود افزایش دادیم تا ما بتانیم کسایی که سرقت و که سبری میکنه جلوی اونها را بگیریم و اونها را پنجه قانون بسپاریم. پا هم ده حال ده بلخ اوسیدون که ده امنیتی ځواکونو لدی لاسته راوړنو ستاینه کوي او ده غیر قانونی وسلو پر راټولولو ټینګار کوي. کشف و ضبط دیپوی سلاح و مهمات نظامی توسط پلیس و نیروهای امنیتی و نفع امنیت مردم است و ما از پلیس توقع داریم که همانطور که امنیت شهروندان را به عنوان یک دستاورد همیشه یاد میکنند، در عرصه تامین امنیت شهروندان و ای که جلوی دزدا و مجرمین گرفته شوه تلاش های بیشتر داشته باشند. زه هیله کوم په اوسنی وختو کې هغه د ټلیفون غلاوی او هغه اختطاف شي په دې وروستۍ کې مزار شریف ښار کې ډیر سوی د لالمتی ځواکونو هیله کوو چې د دغه مخه دې ونیسي د امنیت لا ښه والي لپاره. د یادونې وړ ده چې هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنۍ راپدی خوا د هیواد په ګڼ شمېر ولایتونو کې د وسلو مهماتو لوی ډیپوګانې کشف او ضبط شوي چې ورسره په خارونو کې د جنایي جرمونو کچه هم د پام وړ ټیټه شوې. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. هرات کې بڼوال په روان کال کې د انګورو د حاصلاتو له کموالي شکایت کوي. دوی وایي د تیر کال ژمي سړې هوا او سږني وچکالۍ له امله د انګورو په حاصلاتو کې د پام وړ کموالی راغلی. بلخوا د هرات کرنې او مالداري ریاست کې هم مسؤلین د تیر کال په پرتله د انګورو حاصلات د 1.5% کموالي خبر ورکوي. بصیر احمد د هرات انجیل ولسوالۍ اوسیدونکی دیرش کاله کې ژه په بڼوالۍ بوخت دی. دی وایي سږ کال د سړې هوا او وچکالۍ له امله یې حاصلات د نورو کلونو په څیر نه دي. د بصیر احمد په خبره د حاصلاتو کموالی د دې سبب شوی چې د بڼوالانو عاید هم لږ شي. این باغ شما مشاهده میکنید، باغ میراثی از پدر ما مونده برای ما، یعنی ما حدودا 30 سال که ما خود 35 سال گیت میتونم این باغ و باغداری داشتیم ما. اما طول این مدت امسال متاسفانه وخیمترین سال بوده به خاطر از اینکه همین سرمایه که در زمستان آمد گرچه یک شب هم بیشتر طولانی نبود، تاکار یخ زد، چوب تاک یخ زد، تاکار دیر پنگ کرد، پنگا اصلی که میخواست بیرون شه یخ زده بود، بعدا طول کشید تا این پنگا از بغل تاکار جس کرد. مامی انګوری هم که میده هم پونگ اول میده. د کرنی او مالداری ریاست مسئولانو د معلوماتو لمخی روان کال په هرات کې د انګورو حاصلات 1.5% کم او په خبره د غلطه له باغونو ټول ټال 100,000 تنه انګور ترلاسه شوي، په داسې حال کې چې تیر کال دغه اندازه شاوخوا 140,000 تنه وه. تولید انګور در سال 402 که سال جاری هست حدود 100,000 تن می باشد و تولید انگور در سال 401 140,000 تن بوده که سطح انگور سطح حاصل انگور امسال نسبت به سال گذشته حدود 30% کاهش یافته. د هرات کرنې او مالداری خونې مسؤولین هم د بڼوالانو اندېښنو په تایید سره وایي د تیر ژمي سړې هوا او وچکالۍ نه یوازې باغونه زیانمن کړي، بلکې د نورو کرنیزو حاصلاتو د کمښت لامل هم شوي. د دوی په خبره دې ولایت کې د انګورو حاصلاتو تر څنګ د وچکالۍ له امله د غنمو حاصلات هم کم شوي. ما غنم امسال حاصل نداشتیم، خصوصا در حوزه غرب هرات. حوزه شرق هرات تقریبا میشه گفت نرمال بوده، شندن و اوبه و اینا. هرات د هیواد په لویدیځ کې د کرنې او مالداری په برخه کې یو له مخکښ ولایتونو څخه دی چې اوسیدونکي یې په پراخه کچه پر بزګرۍ بوخت دي.
د ننګرهار په تورخم خارګوټی کې کاروباریان او هټیوال وای چې په دغه خارګوټی کې کاروبار رستربل دی کمزور کېدو په حال کې دی او لاړوندو ادارو غوښتنه کوي چې باید د سوداګرو ستونزو ته دایمي حل لاره پیدا کړي. د دغه خارګوټی د اصناف اتحادیې مسؤلین وایي دغلته د تیرو 15 کلونو په موده کې نږدې 50,000 کسان بیکاره شوي او له 1500 زیاتې بټۍ او حتۍ تړل شوي دي. اخوا د ننګرهار ولایتي چارواکي بیا تورخم خارګوټی کې د کاروباریانو ستونزې مني او د حل ډاډې ورکړی. پر ډیورن فرضي کرخې پرو تورخام خارګوټی چې د موټرو د پرزو د پیروپلور لامله د هیواد په کچه ځانګړی شهرت لري، هټیوالو سوداګري وایي چې د تیرو 15 کلونو په اوږدو کې د دې خارګوټی د هټیوالو سوداګرو کاروبار د پخوا په پرتله ډیر کمزوری شوی او ګڼو سوداګرو ترې خپلې پانګې د کندهار ویش بازار او یا هم دوبۍ ته لیږدولی دي. نو موږ د دې اسلامي امارات نه یوه غوښتنه دا کوو چې زموږ کانټینرې اوس راځي د ایرات اسلام قلعه په لاره په ټنګ باندې محصول دی. موږ داسې یو که لږ سهولت دې خلکو ته ورکړي او په دې ټنګ کې دې تجارانو سره لږه ګزاره وکړي چې کاروبار دلته ښه شي، ځکه ډېر کانټینرې اوس پینډۍ او لاور ته خلکو واړو دی. دا کوم روزګار چې په بولته کې روان ده همدا کار دلته هم کېږي، خو دا لارې ټولې دلته بندې دي پوه شوې. کله چې دا لاره خلاصه شوه دا مالونه ټول په دې ګېټه وختل او په شلمان باندې وختل، په نورو لارو باندې وختل، نو وړکي باندې وختل، نو دا روزګار اوس ځکه خراب ده. هټیوالو سوداګر وایي په هرات ګمرک کې د واردونکو کانتینرو د ټن پر سر محصول او د پاکستان هیواد سره د لارې تړل کېدوی کاروبار خورا سخت اغیزمن کړی او ګڼ زیانونه ور اوښتي چې د دغو ستونزو د حل په برخه کې د اسلامي امارت د ځانګړې پاملرنې غوښتنه کوي. خا خو وروره داسې و چې کار سلو کې 100% روان او اوس په سلو کې 40% پاتې دی. دا پاتې داسې دی چې په د اوسني وخت کې دا ښه شوی چې دی 40% ته رسېدلی. نو کارونه ډېر کم دي، کانتینر ډېر زیات کم راځي، حتی داسې تقریبا 10 یا 15 کانتینر ټولو بټیو ته راځي په هفته کې. او مخکې چې نو کار زیات و، کانتینرې زیاتې راتلې، د غریبو خوارغه غریبو کار پکې زیات کېده. اخوا د ننګرهار ولایتي اداره د کاروباریانو ستونزې مني او ډاډ ورکوي چې د کاروباریانو د کاروبار د غوړېدا او د ستونزې د حل په برخه کې به لازمه همکاري وکړي. په کاروبار باندې په عموم کې که زموږ ګاونډي ملکونه دي په هغوی کې هم په کاروبار باندې اثر غورځېدلی دی او صنعت شوی دی، خو دغسې نه ده لکه خلک چې دومره زیات انکشاف ورکوي یا دومره زیاته خبره کوي چې بیخي کاروبار په ټپ باندې ولاړ دی. نه، کاروبار کې وي داسې چې کله تیز شي کله کم شي، کله پکې زیاتوالی راځي او کله پکې کموالی راځي، نو دا خو د کاروبار سره تړلی وي. او کومې ستونزې چې دي هغه د دوی ولایتي ادارې اورېدلې دي، انشاءالله د هغې په حل کولو کې همکاري کړې ده او همکاري به نور هم کوي ورسره. د تورخم خارګوټي کاروباریانو هټیوال وایي له تیرو 15 کلونو راهیسې د بیلابیلو ستونزو او دلایلو له امله په یاد خارګوټي کې 1500 بټۍ تړل شوي چې له امله یې شاوخوا 50,000 کسان بېروزګاره شوي دي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. سولان خبرونه توریال کړو خیل وړاندې کوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي وایي په دغه هیواد کې د بېوزلۍ کچه ډیره لوړه ده او د بشري مرستو ډیره برخه له لویدیځو هیوادونو راځي. روزا او تنبایوا ویلي چې لویدیځ هیوادونه د افغان ښځو نجونو د حقونو پر تامین ټینګار کوي. او تنبایوا ویلي عربي هیوادونه یوازې په ځینو دیني مناسباتو کې مرستې کوي چې ډیره برخه یې له لویدیځو هیوادونو څخه کیږي او دا هیوادونه غواړي چې د ښځو نجونو لپاره د کار او زده کړې حق بیرته ورکړل شي. خو اسلامي امارت وایي د شرایطو په برابرېدو سره به د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو پوهنتونونو دروازې پرانیزي. له ازبکستان سره په افغانستان کې د ملکي او نظامي وسایطو د ورکشاپونو جوړول هوکړه وشوه. د چارو ادارې لوی ریاست د څارنې او پالیسۍ مرستیال سیف الله طایب په کابل کې د ازبکستان سفیر شادمانوف یادګار خواجه محمدویچ او د دغه هیواد د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لومړي مرستیال خال مرادوف ناظم جان قاسم بیچ سره کتلی دي. په دغه کتنه کې د ازبکستان سفیر په ډیپلوماتیک او سوداګریزه برخه کې د اسلامي امارت د اقداماتو هرکلی کړی او په وینا یې د اړتیا په وخت به له افغانستان سره هر اړخیزې همکاري کوي. د چارو ادارې مسؤلینو او ازبکستاني پلاوي ترمنځ د ازبکستان د تولید کړیو ملکي او نظامي وسایطو د ورکشاپونو د جوړولو په اړه هم یوه هوکړه لاسلیک کړه. ازبکستان وایي د افغانستان د تحصیلي او تعلیمي پرمختګ لپاره هر ډول همکاریو ته ژمن دي.
د لوړو زده کړو وزارت علمي مرستیال لطف الله خیرخوا د ازبکستان د لوړو زده کړو وزارت د نړیوالو اړیکو د برخې مرستیال محمد عزیز حکیموف سره په کتنه کې پر مهمو مسایلو خبرې کړې. د لوړو زده کړو وزارت ویان پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې خیرخوا په دغه کتنه کې له افغانستان سره په تحصیلي برخو کې د ازبکستان د شوبیو همکاریو ستاینه کړې او له نوموړي څخه یې په تحصیلي بنسټونو کې د ازبکي ډیپارټمنټونو د ملاتړ د اوسپنې پټلۍ په برخه کې د ګاډي ماسټرۍ او دکتورا او همدارنګه د ترانسپورټیشن اړوند د سړک او پلونو جوړولو تخصصي پروګرامونو د رامنځته کولو او په دغه برخه کې د همکارۍ غوښتنه کړې. په همدې حال کې ازبکستاني پلاوي په دغه کتنه کې ویلي چې د افغانستان د تحصیلي او تعلیمي پرمختګ لپاره هر ډول همکاریو ته ژمن دي او په تحصیلي برخو کې به د اړتیاو پوره کولو هڅې وکړي. د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړې زو ګډو زده کړو له قمندانۍ څخه 350 تنه فارغ شول. د ملي دفاع وزارت لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې وزارت اړوند د حضرت عبدالله ابن مسعود د جګړې زو ګډو زده کړو قمندانۍ د جګړې زو تامیناتو او جګړې زو ملاتړ له ښوونځیو څخه د بیلابیلو قطعاتو او جزو تامونو 350 تنه سرتیري فارغ شول. په دې تړاو په جوړو شوو مراسمو کې مسؤلینو تازه فارغ شوي سرتیري خپل مسؤلیتونو ته متوجه کړي او له هغوی څخه یې غوښتي چې ترلاسه کړې مسلکي زده کړې نورو سرتیرو ته ورزده کړي. تازه فارغ شوي سرتیرو او د نظام د پیاوړتیا لپاره په هر ډول حالاتو او د هیواد په هر ګوټ کې د خدمت لپاره چمتووالی ښودلی. د اطلاعات و کلتور وزارت وایي بهرني سیلانیانو ته ځانګړي موټر پیرل شوي او د لارښوونې په برخه کې یو شمېر ژباړونکي هم ګمارل شوي دي. د اطلاعات و کلتور وزارت د میلمستونونو او سیاحتي شرکتونو عمومي مدیر عصمت الله معروفي هرات ته د خپل سفر پر مهال د دغه ولایت د اطلاعات و کلتور له رئیس سره په کتنه کې ویلي چې له دې وروسته به بهرني سیلانیان له هوایي ډګر څخه تر بیرته راستنېدو پورې د یو ژباړونکي او ځانګړي موټر په واسطه لیږدول کیږي. د معروفي په وینا د سیلانیانو لپاره یو شمېر ځانګړي موټرونه پیرادل شوي او دغه راز د بهرنیو سیلانیانو د لارښوونې په برخه کې یو شمېر ژباړونکي هم ګمارل شوي دي. په همدې حال کې د هرات د اطلاعات و کلتور رئیس نعیم الحق حقانی ویلي چې دغه بهیر به په هیواد کې د لا زیاتو سیلانیانو د جذبولو لامل شي. په لسو ولایتونو کې یو څلوېښت تنه د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور نیول شوي. کورنۍ چارو وزارت د هیواد په لسو ولایتونو کې د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور د یو څلوېښت کسانو د نیولو خبر ورکوي. دغه وزارت په یو خبر پاڼې کې ویلي چې یاد کسان په هرات، بلخ، زابل، کونړ، نورستان، کندهار، کاپیسا او تخار ولایتونو کې د غلا، قمار، قاچاق، ځورونو، اخلاقي فساد او د وسلو لیږد په تړاو د هیواد په لسو ولایتونو کې نیول شوي. د یادونې وړ ده چې دغه وزارت تېره ورځ هم په بېلابېلو ولایتونو کې د جنایي جرمونو په تور د لسګونو کسانو د نیولو خبر ورکړی. او په تېرو دوه ورځو کې له ایران څخه له 2000 زیات افغان کډوال هیواد ته راستنه شوي. د کډوالو چارو وزارت لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې له ایران څخه په تېرو دوه ورځو کې 2628 تنه افغان کډوال هیواد ته راستنه شوي دي. په خبر پاڼه کې د هرات اسلام کلا سرحدي امیر له قوله ویل شوي چې یادو راستنېدونکو له ډلې 2230 تنه د مرستو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندلي. د مسؤلینو په وینا د دغو مستحقو کډوالو له ډلې هر یو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې شوي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران او پاکستانه هیواد ته د افغان کډوالو د راستنېدو بهیر چټک شوی. مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وخت مو بخیر.